Teile was ist so viel. Hadi ki ben. Oy. و بلاد بزبی وګرځه دا چې ځان لیبنې کم دا زه تنګ شم د خپل ځانه. دوستانو سهار مو په خیر لوګر کیو ودانی نیز السلام علیکم سهار مو په خیر شایسته لوګر کیو کیسې نه به خبرې هستئ د غنمو سیزن ده ډېر شایسته وطن ده ارزش یې د لوس کیپچر یې کړم او تاسې باندې ووینم رحمان بابا وایي چې په حسن تکبر درنه ونه شي رحمانه تورو خاورو کې پراته دي ډېر ګلونه دا د ګل غوندې مخونه به ټول وران شي مرګ یوسف غوندې ښایست قبر ته یوړو. کتونکو دا کلاسې ده دا 600 کاله تاریخ لري او د میر قدرت الله شخص جوړه کړې ده که نه دغسې ورو واه کتونکو لوګر ده کتونکو تاسو خبرې هستئ چې موسم د لو ده نو له خیره وطن کې لوګر ده کوشش دغه ده چې هر ځای ودرېږو ترېشلې دي خلک کارونه کوي تاسې باندې ووینو افغانستان زنده باد لوګر زنده باد لوګر زنده باد لوګر زنده باد ستړی مه سې حاجي کراري ده خیر و خیره ستړی مه سې لو ده له خیره لو ګډ ده لو ګډ ده له خیره د لو وخت ده درمندونه به ټول کوڅه خیره ښه څه غریبه به وکړي بس شکر ده ښه ده شکر ده سخته کار ده که اسانه والا نو په ځان کې دغه کار سخت کار سخته کار ده سخته کار کتونکو لو ګډ ده لو زه جیږې که لکه زمری ستړی مه سئ غنم دی غنم دی تا نوم څه دی بلال بلال اوهو د ملګری پیدا سو
کتونکو کار روان د تاسې ورته وګورئ چې د وطن خلک دي نو ستړی مسې دا شوق د غنم دی څنګه اسانه کار ده که سخته اسانه ده که سخته لو ده که روزانه باندې راغلی که خپل ده نه په مزدورۍ باندې راغلی وروره بس په مزدورۍ نیولې دلته یا 4 من یا 5 من دغه وخت نور ذاتي حق ټول د درمن والا ده غریبي به وکړي ته غریبي به نو بس خپل قسمت ته ورسېږي خو داسې غریبي به نه بس خپله ګزاره ده خپله ګزاره لګیا اوس ټیټ ټیټ لګیا اوس لګیا بیګي بیګي حاجي څه کیسه وه کیسه وکړه دغه سراسر لوګره روان ښه بس سټایل یې بس چپې وشي هغې چې 2 ملاقې وخوړ دغه ټوډۍ ونیو الله شهیدان خو نه دي څوک معلومات تر اوسه نه ده سوی الله حمله نه وکړي راباندې ننګرهار نه راغلی ښه اوس چیرې روان یاست دغلته پټۍ کې کار کو خښت یې اچو دا ښایسته ځای څه په نامه ده دا د لوګر په نام لوګر په نوم باندې یادېږي لوګر ولایت د کوم کلی ده دا دې ته هغه وایي بکر ورته ښه چیرته روان وې څه کوې واجي دغلته یو انډیوال مې و هغه له راغلی وم د هغه پوښتنه مې کوله رومیان یې کرلي وو ښه ورغلم اخرمه مې هغه سره تېره کړه بېرته روان یم دې پټۍ له اصلي کې د ننګرهار یې اصلي کې د ننګرهار د مومندارې د ولسوالۍ ما زانو د کلي یم څنګه د روزګار څنګه د ژوند سره دغه غریبي ده بس خوی خوري او سکوي که نه او دغه ته پراته یو بچوړی 15 روپۍ رزق پیدا کړو الله خدای دې په ټولو مسلمانانو باندې رحم وکړي آمین آمین او بس الله دې هېڅوک هم چاته نه محتاج کړي او الله دې ته رحم وکړي په دې دنیا کې چې الله در چې راځي بس دغه غټه خبره بس ده 15 وخته مونږ او اودس کو شکر الحمدلله او بس ښه ساعته پکې تېر دی او کم رزق پکې الله راکړي دغه ځای دی ده او دا زما زه په خپل خپور روان وم او ما ته یې ګاډی ودره خاوند ته الله دې د افغانستان هر یو ځوان الله دې ژوندی له راځي الله دې ډېر خوشحاله کړه خوشحاله اوس خوشحاله دې شوم دنیا خرابوه مه د خدای په دې دنیا باندې خرابوه او ستا د دې همکارۍ نه ډېره مننه الله دې ژوندی لره خوش اوسې خدای په امان حرکت دوستانو هلکه پام که کنه دوستانو راورسېدلو چرخ ته نو دغه لاره سیده تللې ده خروار ته ډېره لاره هم ده خامه لاره ده نو منظرې دي ښایسته وطن ده موږ سره اوسئ کتونکو د لاره پوښتنه کو چې لاره ډېره خطرناکه لاره ده نو ملتیا وکړئ تاسې وګورئ وطن ده نو د کلي ژوند ده یا الله مدد چرخ ته زه ډېر راغلی یم تاسې د ما زړې ویډیوګانې وګورئ نو چرخ واقعا ډېر ښایسته ده ډېر خوندور ځای ده له خیره وسم
تازه تازه منظرې دي اپډیټ منظرې دي وینئ را سره یا الله خیر لاره ډېره خطرناکه ده دوستانو ډېر زیات سکون ده دلته ډېر خوندور ځای ده څنګه یې وروره کراري ده دا چرخ څه خاص لري هوا لري ښایسته ځای ده خو دا لاره ډېره خامه ده وسړیه که نه اقتصاد ضعیفه ده خدای خو ډېر لوی ده اوف اوس خطرناکه لاره ده دا ورور ښایسته ده مګر چرخ ښه دره ده خوندور ځای ده تا نوم څه شی ده محمد عارف ښه یې څه کار روزګار کې ورور دهقانۍ کې بیا څه غریبي کیږي زه شکر ده نو دلته د انګورو باغونه سخت زیات دي بیا داسې ښایسته انګور لري انګور یې داسې خاص دی چې په نوم باندې دي ډېر خوندور انګور لري دلته به داسې باغونه وینئ که به نه وینئ دا وینئ داسې د انګورو باغونه دي چرخ بیا ځان ته یو ښایست الله تعالی ورکړی ده په دې باندې چې دلته میوې بیا زیاتې دي دلته بیا میوې زیاتې دي کتونکو ډېره خوندوره دره ده ډېر ښایسته ځای ده که دمه منئ چرخ ته هم راسئ نږدې نه وګورئ د افغانستان ښایسته ځایانو ته سړی ځي نو دا لارې لږ خرابې دي بس په جي کې بیا ویل نشته هر کونج کې چې ګرځې ځان ته سکون ده ځان ته خوند ده پکې نو موږ هم په دې ښایسته ځای کې روان یو کیسې هم پر تاسو سره یا الله فیلینګ شیر کوو یا الله مدد دوستانو کوتلونه شروع سو دا لاره تللې ده خروار ته خو معلومات نشته چې چیر روان یو خو دلته نن فرض ده سړی سته پوښتنه ترې وکړو انشاءالله دغه لاره به وي نو دغسې مخکې ځو یا الله مدد سړک باندې خاموشي ده کتونکو کوتلونه دي دوستانو خروار هم لکه سجک ده دوستانو په غلطه لار رالم لاره کې څوک نه وتې بس زم دغسې روان وم نو ډېر زیات لرې ځای راورسېدم پوښتنه مې وکړه دغه لار خروار ته نه ده تللې ته به داسې بېرته ځې یو نیم ساعت سفر به کې په بله لاره به راځې نو انشاءالله خروار نه اوسو بل وخت به سم پلانینګ سره راځو تاسې باندې به یې وینو اوس کیسه د لوګر په چرخ کې مخکې ځو ښایسته وطن تاسې وینو و بلا دې بزبي وګرځه دوا دې چې کتونکو لاره ډېره خرابه ده یا الله
بلر ته کې خاندم دلته یا الله مدد دا مو څومره وخت کې ونیولو دوستانو مایان نیسي خلک ستړي مه شئ کراري ده دوستانو لاره خو تاسې ولیدله چې لاره غلطه سوه او بل د موټرسایکل کلچ هم کار پرې شو لږ مشکل یې پیدا کړو بله لاره باندې چې تلم ناوخته کېدم او بیا کوم مقصد چې و د ښایسته جیانو د ګرځېدا لږ آرام لږ سکون هغه مس کېدو کله د انسان یو رقم خوښی اوس یې بل رقم نو بیا هم د رب شکرګزاره به اوسو دا هم ډېر خوندور ځای ده چرخ نو د میلې ځای ده دلته ډېر دفعه راغلی یم نو ملتیا وکړئ د ښایسته جیانو کې کیسه اونس والخیره کتونکو ماشومان لامبو کې ورځو داسې نو ولنبیزه واچو ځان واچو کنه خدای دې وکړي چې له چکره مو خوند اخیستی نیت یو ځای و خو رالو بل ځای ځکه زړو نازړو مې غږې ته نو لارم دوه درې وارې سرچپه سوه اتې په ځان پوه سوم چې کیسه خرابه ده راځه په دې چرخ کې راوګرځه نو داسې یو ساعت سفر مې په دې ښایسته ځای کې وس وکړو دې دره کې روان یم پیاده نو دا اوبه له کومې ځمکې راځي که څه ناڅه غږې ته ور ورسېدلو له خلکو چې مو پوښتنه وکړه چې دا خو ډېره زیاته لاره ده همدغه لاره خروار ته هم وتلې ده نو دا اوبه دلته ډېر ښه خوندور افشارونه دي تاسې باندې وینم اړتیا راسره وکړئ ورور د وطن ښایسته کنجانو کې ګرځي د اوبو شور ته وګورئ ډېر زیات خوند کوي تاسې باور وکړئ داسې یو ښایسته ځای ته رالم چې ماشاءالله ډېر خوندور ده زما د چکر ستړیا ټوله یې راختمه کړه واو څومره خوندور
ای خپل خاوره می کعبه ده ای د پلار می قایدره ده راځئ ټول ورته سجده سو او یقین په ذوالجلال کو کتونکو تاسو ټولو ته دې ډالۍ نو ښایسته وطن ده افغانستان ده داسې ګرمي مې سوې وه له خیره اوس داسې ښایسته چې ته راغلی یم یو درې وارې خو مې ځان اوبو ته ور واچاو کتونکو ډېر زیات خوند یې وکړو I feel strong ما دلته ډېر قوي احساس وکړو نو وګرځئ سفر سیده انسان ته ډېر شی ور زده کوي ډېر شی دی په تنهایي کې زده کوي ځکه ځان ته وخت ورکول هم ضروري ده دا د دنیا کارونه دي غمونه دي دا هېڅکله هم سر ته نه رسي نو کوشش دا ده نو مشوره دغه ده د ورور چې همیشه څه چې نصیب وي هلته به یې هلته به ځان ورسوي ګرځې به پکې نو موږ هم داسې ښایسته حاجي کې نصیب شو محبت مینه وشیندو ځکه د انسان په ژوند کې یو شی چې پاته کېږي هغه یو ښه رفتار چې خلک یې بیا یادوي او بد بیا څوک نه یادوي مثال نو همیشه خپل وطن که هر جای سي هر جای دنیا کې مسلمان ده الله تعالی دې آباد لري خوشحاله دې لري اسلام دې قایم و دایم وي هندوستان چې مسلمانان باید یو بل سره ډېره زیاته مینه وکړي د چا لپاره د الله لپاره دا ژوند د موږ تاسې لپاره امتحان نو همیشه امتحان کې باید صبر تحمل برداشت وسي ما فهمت استفسر هو كاميرا سايكو تبغاش ما سايكو اوه انا بقرا نماز ها كل ساول مش خروار رافت خروار امنیک سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یاستئ ښه چوړې زه خو مسافر یم خو مسافر سړی خو نابلد دی مسافر سړی باید پوښتنه وکړي کتونکو په لمانځه ولاړم قبله لږه چې غلطه سو نو خلکو غږ راباندې وکړو غلط وړالي نوی ملک لوری تېر کړ سلام علیکم کتونکو دلته دوستان مې پیدا کړو سلام علیکم کاری صاحب محترم جور هستی دیگه قراری نه خیر و خیرات شکر شما چه حال دارید؟ جور هستی دیگه بخیر هست انشالله کجا میریم بخیر میله کدن بریم برای مولانا او طرف نیست مولانا او طرف هست این طرف این دره است این دره چی خاص داره کاری صاحب من خو اینجا میمان هستم شما دیگه اینمی بگوین جای دیدنی است جای مقبول است جای دیدنی جای ملاز جای چکر است چکر است کتونکو دا الکانم روان دی آخری درې ته دی چرخ مولانا صاحب د اوبولو په منځ کې راځي یوه ځای ته روان دي راسره ملګرتیا وکړو علی صاحب ये खुर्ची का मकबूल जय هستی بسیار ماشاءالله مقبول جای است عوام یخ شده که آقا یک هست آقا یخ هستی اما فکر کنم شما چقدر تو آدم منزل قدیم ماشاءالله هرچی بالاتر میریم آقا یک شده هم رئیس در شما این
این جای به نام چی است؟ اینجا به نام یاوخانه میگه. آوخانه. خب دیگه کریا مریا مردم زندگی میکنه اینجا؟ نه از این همون پایین‌تر تو آمدی همون دو پایین‌تر مردم زندگی این طرف خطر این دو طرف همین تو است مابینش همین دریا است. میشه؟ دوستانو هندوانه اوبو ویوړه ډېر ته راغله خیره قاری صاحب اول کاری نه کتونکو دا د خلکو مینه ده بس الله دې دې خوشحاله ژوندي او کامیاب کړي او زنده‌باد ډېره خوندوره سړه هوا ده دوستانو اصلي ځای دغه دی د لامبو څه غلط ځای کې لمبېدم خو بیا هماغه هم ښه ځای و دلته هوا یخه ده هوا ډېره یخه ده نو دا دوه نفره چې ورکته سو اوهو اوس یې ځان ور واچاوو دوستانو دغه ښایسته خلکو د خدای پاماني ورکوم خداحافظ کاري صاحب خدای پامان کړه خداحافظ کتونکو خدای دې وکړي چې ساعت مو راسره تېر شوی سفر د کورو ته نو کوم ښایسته جیان چې پاته دي هغه به تاسې وینو بیا سفر د کابل نو ځو مخکې ځو یالله یا الله مدد دوستانو 2.5 ساعته سفر مو کړی و ځکه لرې جې راغلی و اوس دا پاته منظرې به تاسې وګورو د سیند په غاړه دا جیان تاسې نه دي لیدلي نو ډېر خاص دي اوهو اوهو یا الله مدد کتونکو راوختم بره د خیره اوس داسې پاخه ته سو لږ
ستړی سوم دا ډبرو کې ورزش هم وسو لږ فکر هم بدل سو او راوختم بېرته چې سفر ډېر زیات پاته ده راته مخکې نو ګورو چیرې رسېږو توکل په یغه ذات زه یې پیدا کړی یم دا ښایسته افغانستان یې جوړ کړی دی او ښایسته خلک یې کې اچولی دي ډېر خوند کوي افغانستان اصلي ځای ده د اوسېدا لپاره د ژوند لپاره ډېر ښایسته ده تاسې یقین وکړئ چې لږ د دې افغانانو کار ښه سي روزګار یې برابر سي نو بهترین ځای ده د افغانستان د اوسېدا لپاره د ژوند لپاره نو قدر یې وکړئ کتونکو کوشش دا کوي چې زخمی ځای ور جوړ کړي نه وران نو سفر هغسې مخکې ده خوندورې کیسې دي زړه غواړي چې ووایي نن زړه دې ښایسته جیانو کې خبرې کتونکو تاسې به یاستئ چې دا په اوبو کې روان ده تاسې باور وکړئ داسې خوندور احساس ده پکې چې په خوله باندې نه سم تصور کولی یا الله اوبه ډېرې تیزې دي کتونکو دوستانو کم پاته وم چې په اوبو کې وولېږم خو ټلیفون مې هم لوند شو پاور بینک مې هم لوند شو بیک خو بیخي لوند شو لوند و خشت دی کړم تاسې ورته وګورئ خو سخته زیات خوند یې وکړو ډېر زیات خوند تاوان راته ورسېدو دوستانو خو سخته زیات خوند یې وکړو کیمره مې بچ کړه کمه پاته وه اوس کیمره لنده سوې وای ولې دا نور شیان هم لانده شو په دې باندې بیا افغانستان تاسو ته کپچر کوم انسان چې کله ونه ولیږي نو سمې لارې ته نه راځي ډېر زیات فکس یو نیم ساعت مې بیرته ځان جوړاو راباندې ولګېدلو خو د ما په ژوند کې یوه خاطره پرېښوله ځکه انسان چې کله ونه ولیږي سمې لارې ته نه راځي نو اکسپیرینس تجربه په ژوند کې پاتې کېږي دا لارې ته وګورئ څومره خوندوره لار چڼا ده د مرغانو پکې کتونکو غږ خو به درځي ریل لایف ته دلته یا الله دوستانو پاور بینک مې هم لوند سوی ده نو دلته بیټرۍ کې هم برق صفر ده اخري درجه ده ګورو یې څه کېږي کیسه په نیمایي کې پاته نشي کتونکو داسې یو ځای فساوه سو چې لاره نسته لاره بنده ده دې خواته کتونکو کرا کرا خپل منزل ته راورسېدلو حرکات کتونکو یا الله یا الله دوستانو دا و د نن ورځې ویلوګ خدای دې وکړي چې ساعت مې راسره تېر سوی انشاءالله په بل ویلوګ کې بیا د وطن په یو ښایسته ځای کې تاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم
اوس مې په لوی جل جلاله باندې سپارم. خدای په امان. کتونکو سفر کورو ته شروع سو. یا الله یا الله مدد. دوستانو کم پاته وم چې سلیپ سم، خو الله مې پرده وکړه. ډېر عجیبه لاره ده. دوستانو په دغه لار را تېر سوي و او ویډیو کې تاسې کتل هغه دغه ځای ده. له خیره داسې بره خیزو دواوې کوي. کتونکو موټرسایکل دلته بند سو، دغه ځای کې بند سو. وای چیز کنم ولی جب که چی داری کنی بو پودر کی ته لرې څه ته لرې دلته بند ها چی داری پیش آیده کنه اخر کار مې راوخېځاوه. دا ځوان هم راسره ډېر زیات یې ستړی کړو. او اخري چې ته درې ته تللی وم. ډېر زبردسته ځای و. داسې ځای ده چې حاجي صاحب حد نه لري که څنګه. یخ ده شمال ده. څه په اعتبار کې دې ټک راکړې تور ښامار وختې ما خو د یار په شان ګڼلې تا غیار وختې اوریا